الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء خيرا فإنما هن عوان عندكم ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك إلا أن يأتين بفاحشة مبينة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم حاضرین، ستاسو په حضور کې ما د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث مبارک پیش کړي چې محدثین او حضرات دا حدیث مبارک د پیغمبر علیه السلام د یو وجدي خطبه سے اقتباس راخسته دی او دا حدیث د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د یو وجدي خطبه سے انتخاب کړي دی. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خطبه دا غالبا حجۃ الوداع کې ولا چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د زندګۍ آخرنه حج او غالبا د عرفات په میدان کې 1,15,000 زیات کم صحابه کرام موجود او هغه خطبه کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه ته ضمناً دا خبر اشکار کړي هم ولا چې شاید د دې خطبه سورسته بیا زما او تاسو په مابین کې ملاقات ډېر کم راس او د دې معنا دا و چې د دې خطبه سورسته کې داسې زما وعظ او خطبه او نصيحت بیا تاسو ډېر کم واورئ ځکه دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د رخصت آخرنه خطبه و. نو هغه خطبه کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو داسې خبري انتخاب کړي او یو داسې چې د خبري پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه ته بیان کړي چې عام طور د هغه کارونو په وجه باندې پر امت باندې د گمراهۍ په امت باندې د فتنو دراتلو ډېر خطر او اندیشه و. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د صحابه او مخته هغه خبرې کشي شولې چې دا به د صحابه او د فار دستور العملی او دا به د صحابه او د فار لایحه او د صحابه او زندگی به د قیامت پورې پر دغه طریقه باندې تیری شي چې د کوم کارونو پر صحابه باندې د خطرې او د فتنو اندیشه و. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپل خبرو کې د اغه د اسباب د سدباب او د اغه د لارې بندولو پوره کوشش وکړي چې در قیامت پورې زما امت د گمراهۍ څخه حفاظت کی او در قیامت پورې زما امت د ظاهري او باطنی فتنو څخه حفاظت وکړي. نو هغه خطبه چې د صحابه او مخته پیغمبر علیه السلام پیش کړه غډېره وجده خطبه و. خو د هغه خطبه په یو کنج کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا خبرو کله چې خلکو تاسو بخپل باهمي خپل درمیاني د خپل مابین د حقوقو د ادا کولو پر خیال ساتي. بیا چې کم حقوق خاص کر دا زنانه او نارینه په باره کې راځي هغه ډېر باریک او ډېر قریب سره زندگی نو د هغه حقوقو ادا کولو به تاسو پر خیال ساتي. په هغه کې بیا چې نارینه ډېر زورور دی عام طور د نارینه سره د زنانه حقوق ضایع کیږي نو بیا خو به نارینه وتول استوصوا بالنساء خیرا زتاسو ته د خپل زنانو په باره کې د خیر وصیت کوم چې د خپل زنانو سره بشه زندگی کوي د غي سره به د خیر زندگی کوي
د هغې سره به د اسانۍ زندگی کوئ او د هغې پر هر عمل باندې به د هغې مقتدستی نه درېږئ. ګورئ د انسانانو په مابین کې باهمي حقوق او د نارینه او زنانه په مابین کې چې کوم د وصیت خبرې دي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دې ته ډېر زیات اهمیت ورکړي، ځکه چې د دې انتخاب پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په هغه خطبه کې وکړي چې هغه خطبه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د وداع او د رخصت خطبه ولا، چې په هغه خطبه کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کومې اهمې خبرې وي د قیامت پورې امت تشکاره کولې. نه په هغه خبرو کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې خبرې انتخاب وکړي چې د نارینه او زنانه په مابین کې کوم حقوق دي دا به په ښه طریقه باندې ادا کیږي. نو زموږ په دین کې د نارینه او زنانه په مابین کې حقوق ادا کول دا ډیره اهمه موضوع ده، دا اهمه معامله ده، دا اهمه مسله ده، ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ډیره اهمه خطبه کې د دې انتخاب کړی دی. نو زموږ په دین کې دې ته ډیر اهمیت ورکول شوی دی چې د نارینه او زنانې په مابین کې کوم حقوق دي دا به په پوره پیمانه سره ادا کیږي. په دې کې به نارینه قصور نه کوي، په دې کې به زنانه قصور نه کوي. او بیا خاص کر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نارینه ته وصیت کړی دی چې استوصوا بالنساء خیرا، د زنانو سره به د خیر زندگی کوئ. ما په تیره جمعه کې دا خبره کړې وه، کچیرې د نارینه او د زنانې په مابین کې په حقوقو کې کمزوري راس، نو دا صرف د دوه انسانانو مسله نه ده چې د هغې څه حقوق ضایع شي، بلکې د دې اثر پر بچانو باندې راځي، د دې اثر پر خاندان باندې راځي، د دې اثر پر ټولو قریبانو باندې راځي، د دې اثر د مستقبل پر تهذیب، مستقبل پر تمدن، د مستقبل پر معاشره د دې اثر راځي. او چې کله پر معاشره او پر تهذیب او تمدن باندې د دې اثر راځي، نو بیا خو هغه معاشره د اصلاح بجای فساد ته ځي، هغه معاشره صالح معاشره نشي جوړېدلی، هغه معاشره به بیا فاسده معاشره وي. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې خطبه کې د دې خبرو ډېر لحاظ کړی دی چې نارینه به د زنانې د حقوقو ډېر خیال ساتي او زنانه به د نارینه د حقوقو ډېر خیال ساتي. حضرت عمرو بن الاحوص جشمی رضی الله عنه چې دا روایت را نقل کړي، هغه وایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله دې خطبه کې ودرېدی، د عرفات په میدان کې 1,25,000 زیاتو کم صحابه کرام موجود دي، او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خبرو څخه داسې ښکاره شوه چې امکان شته چې دا د پیغمبر علیه السلام د زندګۍ په آخري خطبو کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د الله حمد ووایي. د هغې څه وروسته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ډېر زیات نصیحتونه بیان کړو. د هغې نصیحتو په کنج کې یوه خبره دا وکړه چې استوصوا بالنساء خیرا، ای خلکو زه تاسو ته د زنانو متعلق د خیر وصیت کوم. او د دې څه وروسته دویمه جمله دا ورته بیان کړه، فانما هن عوان عندکم، دا زنانې ستاسو په کورو کې ستاسو دپاره قید دي. زنانه چې ستا کور ته راسي، زنانه ستا په نکاح کې بند راسي، هغې غریبه بیا د یو قیدي په شان، د یو په جیل کې د ناست انسان په شکل باندې ستا د عزت د حفاظت دپاره، ستا د کور د حفاظت دپاره، ستا د بچي د ښې پالنې دپاره ستا په کور کې د یو قیدي په شکل ستا دپاره زندگی تیروي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د زنانې عجیبه وصف بیان کړي. زما عقیده دا ده که یو چاته الله تعالی شریفه نفس ورکړی او یو سړي ته الله تعالی بهترین او ښایسته طبیعت ورکړی، هغې چې د زنانې د دې یو صفت خیال وساتي چې دې زنانې زما د عزت دپاره، زما د کور د حفاظت دپاره، زما د بچي د پالنې دپاره د یو قیدي په شکل زما په کور کې ناسته ده، بیا د هغې په مزاج کې دا نه راځي چې د زنانې سره دی غلط سلوک وکړي، بیا د زنانې سره دی بد سلوک وکړي او بیا زنانې ته دی تکلیف ورورسي. نو ځکه زنانه دا د انسان دپاره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي د یو قیدي په شکل د انسان په کور کې زندگی تیروي. حکیم الامت حضرت اشرف علی تھانوی رحمت الله علیه د دې خبرې وضاحت کړی دی. هغه وایي یو نادانه زنانه ده چې هغې عام طور د تعلیم څخه هم خلاصه ده او هغې عام طور د عمر د خوا څخه کمه ده، هغې نه تجربه لري، نه د خلکو مجلسولو رغلې ده او نه د ډیرو خبرو څخه واقفه او خبره ده، لیکن هغه زنانه صرف 2 الفاظ د خاوند سره شریک،
هغه الفاظم په خپل نه شریکي دی وکیل په ذریعہ باندې شریکی چې کله زنانه خاوند ته وي بس ته زما قبول یې ته زما خاوند دی او زه به در مرګه پورې ستا سره زندگی تیروم او خاوندم دې زنانې ته وي ته زما قبول یې بس هغه زنانه د دې دوه الفاظو چې دی د وکیل په ذریعہ باندې ادا کړی دي د دې خپل وعده او د دې خپل لفظ دومره وفا لري چې هغه به د دې الفاظو په خاطر باندې خپل مور پلار پرېږدي هغه به خپل ورور خور پرېږدي هغه به خپل قریبانو دوستان پرېږدي هغه خپل کلی وطن ټول پرېږدي هغه ټول قرباني او دا قرباني ورکی راځي د دې خاوند په کور کې د دغه دوه الفاظو د وفا په خاطر باندې د خاوند په کور کې ټول ژوندۍ تیروي بیا کده دې ژوندۍ په مشقت کې ده کده دې ژوندۍ په اسانی کې ده بیا د دې ژوندۍ که په غم کې ده که په خوشحالي کې ده بیا د دې ژوندۍ په ستړي کې ده که په هوسایي کې ده دا د هغې خپل لفظ پابندي کوي او د هغې وفا کوي او هغه خپل لفظ در پایه پورې رسوي چې هغې بیا د خاوند دپاره په دې کور کې پابنده ژوندګي تېروي حضرت اشرف علي تانوي رحمت الله علیه لیکلي دي کاش چې موږ د الله تعالی سره کوم الفاظ ادا کړي دي موږ د هغې الفاظو هم دومره وفا کړی وای بیا به پر موږ باندې ډېرې بهترینې ورځې وای موږ د الله تعالی سره څه وعده کړې ده دوه لفظ مې ورسره شریک کړي یو لفظ دا دی چې لا اله الا الله یا الله ته مې معبود ستا بغیر بل خدای نه لرم او دویم لفظ مې دا ورسره شریک کړی دی محمد رسول الله محمد مې رسول دی هغې امتي یم د هغې پر نقشه به زندګي تېروم بس دا دوه لفظ دي لیکن زموږ یا الله چې ته زما رب یې چې په کوم شي ته ناراضه کېږي هغه به زه نه کوم یا الله محمد زما نبی دی د هغې پر طریقه باندې به ځم چې په کوم شکل د هغې طریقه خرافېږي هغې عمل به زه نه کوم لیکن موږ هغې نه د الله تعالی سره د هغې وعدې د هغه لفظ پره وفا کړې ده نه مې د پیغمبر علیه صلات وسلام د نبوت وعده چې کړې ده نه مې د هغې پره وفا کړې ده هغه زنانې څه کړي دي هغې زنانه ده او د هغې وعده سوې د خاوند سره ده او د دوه الفاظو وعده ده بس لیکن هغې در مرګه پورې د هغې وعدې وفا وکړه او ما او تا بندګان یو او وعده مې د خپل رب سره ده او د دوه الفاظو ده لیکن زما او ستا پر حال باندې افسوس چې د هغې وعدې مې در فایه پورې ایفا او وفا نه وکړه نو ځکه زما او ستا زندګي ډېر ځله په دنیا کې هم په مشکلاتو کې راسي په آخرت کې هم په مشکلاتو کې نو پیغمبر علیه صلات وسلام د زنانې عجیبه صفت بیان کړی دی هغه صفت د وفا صفت دی چې پیغمبر علیه السلام په حجة الوداع کې نارینهو ته دا وایي انما هن عوان عندکم دا زنانې ستاسو په کور کې د قید په شکل ناستې دي د دې حمل د دې وفا د دې قیدیتوب قدر وکړئ او دا د دوی بهترین صفت دی چې هغې ستا د لږ الفاظو دپاره قرباني ورکړه هغې کور کلی قریبان مور پلار ټول ستا دپاره پرېښول او رالو ستا په کور کې د قید په شکل و زندګي تېروي که چیرې د دې تقدیر بدل وی نن الله تعالی پر تا باندې دا ایښی وی چې د نکاح جذبه دا ده قرباني به ته ورکوې ته به مور پلار پرېږدې قرباني به ته ورکوې ته به ورور خور پرېږدې قربانی به تور کې ته به قریبانو دوستان پرېږدي قربانی به تور کې ته به کور کلی پرېږدي او ورځې به چې د کومې زنانې سره نکاح کې د هغې زنانې په کور کې به د قیدي په شکل زندګي ورته تېروي بیا به د انسان دپاره څومره مشکله وي چې کور به هم پاته وای کلی به هم پاته وای قریبانو دوستان به هم پاته وای د یوې نکاح دپاره به تا دومره قرباني ورکولی وي چې اجنبي کور به وای اجنبي ماحول به وای او اجنبي طریقه به وای او په ډېرو مشکلاتو کې به ستا زندګي تېرېدلی لیکن هغه قرباني الله تعالی پر تا باندې نه کښېښوله هغه قرباني الله تعالی پر زنانه باندې کښېښوله چې زنانه به دا قرباني ورکړي او چې زنانې ستا دپاره قرباني ورکړله د ټولو قریبانو پرېښولي وکړو او راله ستا په کور کې د قید زندګي تېروي نو ځکه په تا کې که شرافت و د هغې د دې قربانۍ به ستا سره ډېر قدر وي ته به دې قربانۍ ته په قدر باندې ګورې ته به د دې قربانۍ عزت کوې او ته به دې زنانې ته د محبت او د الفت په نظر باندې نظر اړوې ځکه زنانې دا د خاوند په کور کې زندګي تېروي اوس زندگی راله د زنانې سره نفس و شیطان الله تعالی مرګره کړی دی امتحاني زندگی ده د نارینه سره نفس و شیطان الله تعالی مرګره کړی دی امتحاني زندگی ده کله د نفس و شیطان په ذریعه سره د نفس و شیطان پر بنیاد باندې د زنانې او د خاوند په مابین کې تعلق خراب شي
کله زنانه تیز خبره کوي، کله خاوند تیز خبره کوي، کله د زنان یو صفت د خاوند نه دی خوش، کله د خاوند یو عادت د زنان نه دی خوش. نو بیا خو قرآن کریم ما درته ویل قرآن کریم چې د زنانې او د خاوند و زندگی ته څومره په ژور نظر ورشوه سوی دی، ډیرو مسایلو ته داسې نه دی ورشوه سوی. نو بیا خو به خاوند قرباني ورکوي. که چیرې د زنانې یو صفت د ده نه و خوښ، د هغې په مقابل کې به د زنانې د بل صفت فکر وي چې کوم صفت د ده خوښ دی د هغې صفت فکر به کوي. د هغې په جذبه به د ناخوښه صفت، د هغه خوښ صفت په جذبه به ناخوښه صفت برداشت شي. که چیرې د زنانې د خاوند یو عادت ناخوښه و، نو بیا خو خاوند الله تعالی د خوبۍ څخه فارغ نه دی پیدا کړی، دی خاوند کې به خامخا خوبي مشه صفت به هم پکښې، بیا به زنانه د خاوند هغه ناخوښه صفت د دې خوښ صفت په جذبه باندې برداشت شي. نو بیا به خپله زندگی د الفت او د محبت سره تېروي. لیکن کچیرې په زنانه کې داسې عادات رالو چې هغه قابل برداشت نه وو، او په زنانه کې داسې عادات رالو چې د هغې اصلاح قابل اصلاح عادات دي، او خاوند په دې باندې مکلف دی چې هغې به د زنانې د عاداتو اصلاح کوي. نو بیا خو د خاوند مجبوري ده چې د زنانې د اصلاح فکر وکړي. لیکن قرآن کریم د زنانې د اصلاح د فکر مختلفې طریقې، قرآن کریم وایي واللاتی تخافون نشوزهن، کمی زنانې چې تاسو پر دې باندې بیریږئ چې دا به ناشزه وي، دا به نافرمانه وي، او د دې ژبه به تیز وي، او د دې سره زما زندگی درنه ده او زما زندگی ورسره ستړې ده. نو اوله مرحله دا د فاعظهن، نصیحت به په خوله باندې ورته کوي، او دا ورته چې زنانې الله تعالی ما او تا د نکاح په عقد کې سره تړلي او زما او ستا زندگی سره مجبوره ده، زما زندگی به ستا سره در مرګه پورې تیریږي، ستا زندگی به زما سره تیریږي. او چې الله تعالی ما او تا په دې رسی باندې سره تړلي او زما او ستا زندگی نه سره جلا کیږي، بیا د یو کمزوري عمل په وجه، د یو کمزوري وینا په وجه، د یو کمزوري عادت په وجه ولي یو بل ته تکلیف سره رسو چې ستا زندگی زما سره په تکلیف او زما زندگی ستا سره په تکلیف. نو بیا د خیرخواهۍ په شکل، د همدردۍ په شکل، د مینې په شکل، د محبت په شکل هغې زنانې ته نصیحت کول چې کم عمل د سړي د زنانې نه خوښوي، دا زنانه په خوله باندې د هغې عمله سره ګرځول. که چیرې د هغې په دې خبره باندې اصلاح وسوله او ستا په خبره باندې راوګرځېدله، بس فقط بل قدم به سړی پر مخ باندې بیا نه اخلي. نو در ډیره حده پورې به خبره وي، در ډیره حده پورې به وعظ وي، در ډیره حده پورې به د اصلاح فکر د خبرو د لارې، او در ډیره حده پورې به د اصلاح فکر د وعظ او د نصیحت په لارې. که چیرې په هغې باندې د زنانې اصلاح راتلله، نو بیا خو فقط بل قدم اخیستلو ته اجازت نشته، نه د بل قدم اخیستلو بیا ضرورت دي. نو ځکه قرآن کریم وایي فعظهن، اول به نصیحت ورته کوي. لیکن ډېر ځله داسې اوسي چې د بده مرغه هغه نصیحت کاریگر نه وي، نصیحت بار بار اوسي و زنانه ته، لیکن پر زنانه باندې هغه نصیحت اثر نه لري. نو بیا به د دې زنانې د اصلاح فکر سړی څنګه کوي؟ قرآن کریم دې باره کې څه وایي؟ قرآن کریم وایي دویمه درجه د اصلاح دا ده چې وهجروهن فی المضاجع، د زنانې سره به بستره جلا کوي. لیکن بل ځای کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي ولا تهجرن الا فی البیت، بستره به په کور کې دننه جلا کوي. دا اجازت نشته چې ته زنانې ته کور پرېږدې پر بار باندې ولاړ شي، نه، په کور کې دننه یو شکل د بسترې جلا کېدلو دا دی چې په کومه خونه کې ستا د زنانې سره زندگی د هغه خونه ور پرېږدې. که چیرې د خونې پرېښولو ترتیب نه وي، بیا چې پر کومه بستره باندې ستا د زنانې سره آرام کوي، هغه خپله بستره ځینې جلا کړه. لیکن دا جلا کېدل د بسترې دا هم بطور احتجاج دی، بطور تأدیب دی، او بطور اصلاح دی چې په دې سره د زنانې اصلاح وسي، د بغض او د عناد، د غضب او د خشم پر بنیاد بنوي. چې ته په دې عمل باندې خپل خشم سړی، په دې عمل باندې ته د زنانې سره خپل بغض سر ته رسوي، او په دې عمل سره ته د زنانې سره ضد سر ته رسوي، دا شکل بنوي صرف په دې نیت باندې چې زما په دې بستره جلا کولو به شاید د دې زنانې اصلاح وسي، او دا زما یو قسم احتجاج دی، او دا زه عمل د دې دپاره کوم چې دا زنانه ته زه ادب وله ورکړم. لیکن فقهاو دې کې یو مسله لیکلې، هغه مسله دا ده چې بستره دې د زنانې سره جلا کړه، لیکن د خبرو پرېښول به د زنانې سره نه وي، چې د هغې سره سلام و کلام بند سي، د هغې سره بلکل وینا او خبره بنده سي.
زنانه به د ضرورت خبره خپل خاوند ته کوي او خاوند به د ضرورت خبره خپل زنانې ته کوي. لیکن کچیر دی دواړه خبرې سره بندي کی بیا چې د کم چا د طرفه خبرې بندي دی هغه مکمل په ګناه کې اخته دی. بیا به خبرې بني لا يحل الهجرة فوق 3 ايام. پیغمبر علیه السلام وایي د باندې که د سړي سره ناراضګي راله خبرې بندول در 3 ورځې جایز بالا نه دي. لیکن ستا خو ناراضګي نه ده، ستا خو صرف د دې زنانې تأدیبي اراده ده چې د زنانه ته لږ ادبیت ورکم. نو په دې دوران کې فقهاو لیکلي دي چې خبرې به نه بندېږي. که نارینه خبرې بندي کې نارینه ګناهګاره دی، که زنانې خبرې بندي کې زنانه ګناهګاره ده. صرف پسرای کې دننه که د سړي وسو کمره او اجره به جلا کېږي او که چیرې د هغې وس نه و پس کمره کې دننه بستره به جلا کېږي. او د دې سه علماو یو بله مسله هم راکښلې ده. هغه مسله دا ده چې د نارینه دپاره د زنانې څه د کوره وتل غایبېدل دا در 4 میاشتې زیات هېڅکله جواز نه لري. خو چې کم ورکېدل او جلا کېدل د زنانې بې اجازې نارینه د زنانې بې اجازې در 4 میاشتې زیات سفر نشي کولی که هر څومره مبارک سفر او کچیری د زنانې د اجازې بغیر نارینه در 4 میاشتې زیات سفر وکړي هغه نارینه چې څومره زمانه په سفر کې تیری د ټوله زمانه په ګناه کې اخته دي. حضرت عمر رضی الله عنه خپلو قلمرو انسانانو ته لیکي، خپلو والیانو ته لیکي، مجاهدینو ته لیکي، عام انسانانو ته لیکي چې ګوره زما د طرفه دا فیصله ده چې کم څوک د کوره وځي چې د زنانې اجازه ورسره نه وي او د زنانې رضا ورسره نه وي هغه سړی د 4 میاشتې زیات سفر نشي کولی. نه جهادي سفر در 4 میاشتې کولی شي، نه د طلب علم دپاره سفر در 4 میاشتې زیات کولی شي، او نه د حج سفر. حج چونکه فرضي عمل دی لیکن فرضي عمل په لږ ورځو کې ادا کیږي. که چیرې دی هلته اقامت غواړي چې زه په مدینه او مکه کې شپې تېروم او نفلي عبادات هلته کوم هغې ته هم در 4 میاشتې زیات وتلو اجازت نشته. نو د یو سفر هم د زنانې بې اجازته در 4 میاشتې زیات که چیرې سړی سفر کوي دا سفر د ګناه سفر دی. که هر څومره مقدس سفری کدی په جهاد کې روان دی، کدی په طالبي کې روان دی، کدی په تبلیغ کې روان دی، کدی په نورو ترتیباتو کې روان دی، د دې دپاره د 4 میاشتو څخه زیات د زنانې د اجازته بغیر سړی ګناهګار وي. ها که چیرې زنانه په خپله درته اجازت ورکړي او زنانه دا ورته وایي چې زما د طرفه اجازت دی بیا دی هر څومره سفر کولی شي. اوس تاسو دې باندې غور وکړئ چې هغه مقدس سفرونه چې هغې د جهاد سفر دی، هغه مقدس سفرونه چې هغې د علم سفر دی، هغه مقدس سفرونه چې هغې د نورو دینی خدماتو د تبلیغ او د دعوت سفرونه دي چې کله د هغې د 4 میاشتو څخه زیات د زنانې د اجازته بغیر اجازه نه وي او که در 4 میاشتې زیات د زنانې د اجازته بغیر سړی سفر جاری ساتي هغه سړی ګناهګار وي. نو ستاسو څه خیال دی چې یو سړی د ګټې وټې دپاره د پیسو راجمع کولو د تجارت دپاره په دوبۍ کې ناست وي او هغې ډېر سفرونه کوي، یو سړی په جاپان کې ناست دی، یو سړی په دې ځای کې ناست دی، یو سړی په دې ځای کې ناست دی، نو د هغې غریب به څه حال د هغې به سفر په ګناه باندې څنګه نه لاړلی. نو در 4 میاشتې وروسته چې دی دا سفر کم کوي دا سفر مکمله ګناه ده او دا د زنانې حق تلفي ده او په دې سفر د زنانې حق ضایع کیږي او د قیامت په میدان کې به دغه خاوند دا زنانه در ګریوان نشي چې دنیا کې دې زما حق ضایع کړی دی او زه ستاسو د دې خپل حق مطالبه کوم او طلبګار یم. ځکه زنانه بیا د دې خاوند څخه د دې خپل حق مطالبه په هر شکل کولی شي. نو د زنانې اوله اصلاح خدا د قرآن کریم وایي فعظوهن ته به نصیحت ورته کوي او که چیرې په نصیحت باندې د هغې اصلاح نه راځي نو وهجروهن فی المضاجع بستره به جلا کوي. که چیرې په دې باندې هم اصلاح نه راتلله نو بیا به وضربوهن بیا به ضرب ورکوي وهل به ورکوي. لیکن د څومره ضرب اجازت دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي ضربا غیر مبرح داسې ضرب نه وي چې د هغې به نشان د دې پر بدن باندې راځي، داسې ضرب نه وي چې د هغې په وجه به د هغې د خولې څه چغه خیږي او داسې ضرب نه وي چې هغې ته به زیات تکلیف وي هغې به برداشولی نشي، بلکې ضرب به صرف دومره ضرب وي چې د هغې تعدیب، د هغې اصلاح، د هغې د هغه ناخوښه عمل د راګرځولو دپاره استعمال سي. په دغه درجه ضرب اجازت دي. لیکن دغه اجازت د ضرب
او دغه حق د زر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ټوله ژوندګي کې نه کوي استعمال. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د یو سړي د غیرت خلاف خبره ده. د ورځې کور والا هغه ډبوي او وهي فیجلد جلد العبد، لکه مرئی چې سړی وي، مزدور چې سړی وي، یو بل څوک چې سړی وي، او د شپې په آخر کې او د ورځې په آخر کې چې شپه راسي برسه د هغې څه د خپلو خواهشاتو پر کولو تمه لري. دا د یو سړي د غیرت خلاف خبره ده، او دا سړي غیرت و سړي ته د دې خبرې اجازت نه ورکوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم وخت کې وفات کیږي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په نکاح کې غالبا نه زنانې وي، او هغې زنانو معامله د بنو معامله وه، او د بنو په مابین کې اختلافات او رقم خبرې ټول ډېرې راځي. لیکن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ضرب او د وهلو حق در مرګ پورې نه استعمال کړی دی، نه پر چا باندې لاس پورته کړی دی. نو دا حق پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قطعا نه دی استعمال کړی. چې کله دا حق پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه دی استعمال کړی، او حضرت عائشہ مبارکوي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عادت مبارک به داسې و چې کله به کور ته راغلی، که به هر څومره پریشان و، که به هر څومره غمجن و، که به هر څومره ستړی و، که به هغې ته هر څومره تکلیف رسېدلی و، چې کله به راغلی د ده مبارک پر دې خوله به د خندا اثرات. تاسو په زندگی کې که د چا زندگی په مشکلاتو کې په کور کې، تاسو صرف د پیغمبر په دې یو سنت عمل وکړي. که ستړی، که درفدری، که مسکینې، که غریبې، او که په غم کې، که په خوشحالي کې، ته کور ته په داسې حال کې راځه چې خپلې زنانه مخ ته درته راځي او د زنانې سره مخامخ کېږي، ته په تکلف باندې پر دې خوله د خندا شکل جوړوه. د دې سنت دا برکت دی چې بیا به د دې زنانې سره سړي په زندگی کې اختلاف نه راځي. زموږ د بزرګانو کې حضرت ډاکټر عبدالحی رحمه الله، د اشرف علي تانوي رحمت الله علیه د ټولو څه اخرنی خلیفه و غالبا، او الله تعالی د دین ډېر خدمتونه ځینې واخست. هغې به کله په بعضو مجلسو کې دا ویل، ول الحمدلله زما د زنانې سره 55 کاله زندگی تېره سوه. په دې 55 کاله کې زما د هغې سره په دغه شکل باندې زندگی تېره سوه چې ټوله زندگی مې په بدله لهجه یا په زوره غږ یا د خشم په شکل باندې په 55 کاله کې پر هغې باندې غږ نه اوس، او نه 55 کاله کې زما او د هغې په مابین د ناراضګۍ خبره راله، د پریشانۍ. حالانکه ډېرې خبرې دي، د خاوندو د زنانې باریکه زندگی ده، او ډېره سره قریبه زندگی ده، او ډېره بې تکلفه زندگی ده، ډېرې خبرې مابین له راځي. لیکن څومره نیکبختي هغې به وی چې خلک خدا کرامت بولي چې پلانکی په هوا والوتی، او خلک به دا کرامت بولي چې پلانکی د اوبو پر سر ځي او پښې نه نودیږي. لیکن د ټولو سلوی کرامت دا هم دی چې د سړي 55 کاله په یوه حجره کې د یو زنانې سره تېره سي، او په 55 کاله کې هغوی په سخته لهجه د زنانې ته خبره نه وسي. دا د پیغمبر علیه السلام طریقه ده، او دا د پیغمبر علیه السلام سنت دی، او دا د پیغمبر علیه السلام ژوند ده. د کور چې کومه زنانه ده، د حضرت ډاکټر عبدالحی رحمه الله زنانه، هغې د حضرت حالات لیکلی دي. هغې وایي په ټوله زندگی کې حضرت ما ته دا نه ویل چې ما ته د اوبو بدنۍ راواخله. چې کله به د اوبو تږی سو، بس چابک پر ولاړ سو، خپلې اوبه به یې وڅښلې، ورته به کښېناستې. حالانکه هغې ویله ما به د ځان ډېر سعادت بالی، زما به ډېره خوش قسمتي د ځان بلله چې کاش زه د حضرت، ځکه هغې ته الله تعالی ډېره عجیبه زندگی ورکړې وه چې زه د حضرت په یو عمل باندې خدمت وکړم. لیکن هغې به همیشه ما ته د خدمت موقع نه راکوله چې کم کار به یو کم ضرورت به یو زما څه مخکې به دی ورولاړې دی. حضرت ډاکټر عبدالحی رحمه الله به وی چې ما د ځانه سره دا فیصله کړې ده چې زه به خادم یم. زما زندگی الله تعالی د خدمت لپاره انتخاب کړې ده. زه به د بچانو هم خدمت کوم، زه به د کور د زنان هم خدمت کوم، زه به د مریدانو هم خدمت کوم، زه به د شاګردانو هم خدمت کوم، او زه به د متعلقینو هم خدمت کوم، او زه به د ټولې زندګۍ چې د کم چا زما سره تعلق دی زه به د هغو په خدمت کې. بس مولانا روم رحمت الله علیه وایي ز تسبیح و سجاده و دلق نیست. په دې باندې بزرګي نه ده چې سړي تسبیح په لاس کې، سړي چفن اغوستی او سړي د بزرګۍ شان و شوکت جوړ. طریقت بجز خدمت خلق نیست. طریقت و تصوف و بزرګي دې ته وایي چې سړی د خلکو خدمت وکړي. بس ځکه زه دا وایم چې کله مسله دا راله نو دریم نمبر باندې بیا د ضرب اجازت دی، د زنانې د وهلو اجازت دی، لیکن هغې په ډېرو ناګزیرو حالاتو کې. لیکن هغه طریقه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ټوله زندگی کې نه ده استعمال کړې،
بلکې کچیر د زنانې په بستر جلا کولو باندې هم اصلاح نه کېدله، بیا په دې جذبه باندې د زنانې غلط حرکت او د زنانې بیکار عادت او د زنانې تکلیفجن خوی په دې جذبه باندې برداشتول چې کچیر زنیه کم الله تعالی به پر دې باندې زما درجات بلندي او که زه بیکاره یم الله تعالی به په دې زما ګناهونه معافوي. بس په دې جذبه باندې بیا برداشتول چې ګوره زما زندگی امتحان دی، زما په زندگی کې به شاید زما څه کمی سوي، الله تعالی به زما د دې عمل کمی په دنیا کې هغه په دې شکل را پوره کړي چې زه به د دې زنانې پر بد خوی باندې صبر لرم. بس زموږ د بزرګانو کې خواجه ابوالحسن خرقانی رحمه الله غالبا د نقشبندي سلسلې ډېر غټ بزرګ، الله تعالی ډېره لو زندگی ډېره ښایسته زندگی ورکړې وله. په خپل عصر کې په خپل زمانه کې د عوامو د خواصو مرجع و، د دنیا سبا انسانان ورته راتلو او علما به ورته راتلو او دیندار خلک به ورته راتلو او د هغې به ډېره اصلاح کوله او د هغې به همیشه د هغې په خدمت کې به ولو. لیکن ډېره نیکه زندگی و الله تعالی په کور کې زنانه سخته بد عادته بد اخلاقه ورکړې چې د حضرت زندگی د هغې سره ډېره ستړې وله. لیکن حضرت به په دې شکل د هغې دغه حالات برداشتول او د هغې د بد اخلاقي به برداشتوله چې الله تعالی به پر دې باندې ماته په درجاتو کې بلندي راکړي. لیکن الله څنګه درجات ورکړي وي؟ یو ورځ د ډېره لرې ځای څخه یو سړی راغلی، هغه په دې نیت باندې ډېر سفر کړی و چې زه به د حضرت سره بیعت کوم، د ده به لاس نسم او ډېر مظلونه و کوشپي پر لارې باندې تېرې کړې چې کله د حضرت کور ته راغلی نه کور کې دننه چې پوښتنه کې هغه زنانه ور باندې راووته، ما راورته یې څوک یاست چې را روان یاست، د چا پر نامه را روان یاست، تاسو راسئ د هغې پوښتنه ما څه وکړئ، زه د هغې د کور زنانه یم، په هغه کې دا خرابي ده، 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 چې د حضرت دومره غیبت ورته وکړي هغه سړی پر هغه ځای په ژړا اخته سو چې الله ما څومره سفر وکړي، ما څومره ستړیا وکړه او زه په څومره لوی تمه او په لوی امید باندې راغلی یم او دا د ده د کور د زنانې حالت دی او هغه زنانه ماته د ده دا ذکر کوي او د ده حالات به در زنانه بغیر بل و چاته ډېر معلوم. نو هغه سړي چې کله وژړل د کلي خلک ور باندې راغلل، د کلي خلک په دې باندې پوه سو چې هغې د حضرت د زنانې بد اخلاقي ور معلوم و چې دا سړی د هغې د بد اخلاقۍ په وجه دومره په غم کې دی. نو هغه سړي واپس برته د کور د تللو اراده وکړه، هغه د کلي خلکو دې ته مجبوره کړي ورته حضرت په ځنګله کې دی بوټي راوړي، ته خو یو ځل ورسه هغه په خپلو سترګو باندې وویني. دی چې کله را روان سو رالی ځنګله له که ګوري حضرت د ځنګله پر مزري باندې سپور دی او یو مار یې پر لاس باندې پیچلی دی، هغه یې غمچینه ده چې ګرم زری نافرماني کوي په هغه غمچینه باندې وي. حضرت ابوالحسن خرقانی چې د دې سړي رنګ ته وکتل، الله تعالی د کشف په ذریعه دستي دا ورښکاره کړه چې دې سړي زما په کور کې ډېرې بدې خبرې اورېدلې دي او دا سړي ته ډېر زړه تکلیف ورکړی دی. د هغې په رنګ باندې هغه د غم اثار ډېر ښکاره و. باره د خود ورته مولانا روم رحمت الله علیه پر نارې کې ولې سړی گر نه کشیدم بارزن، که چیرې د دې زنانې تکلیف ما نه برداشتولی کی کشید و شیر نر بیګار من، نن دې زمري او د ځنګله حیوان به زما بیګار څنګه وړلی چې هغې زه پر سپور یم او د په مار مې غمچینه ده او په هغې باندې وهم چې الله تعالی دغه کرامت را کړی دی، دا د دې زنانې پر تکلیفونو باندې د صبر په خاطر یې را کړی دی چې زه د زنانې د تکلیفونو برداشت لرم، مزری زما د بیګار برداشت کوي او مار زما د غمچینې ګرځېدلو برداشت کوي، که چیرې ما هغه نه وړلی دی زما امر نه وړلی. ما درته ویل که چیرې زنانه په بستره باندې هم نه کېږي، که چیرې د زنانې په زر باندې هم د هغې اصلاح نه کېږي، نو بیا خو د هغې زنانې تکلیف په دې جذبه باندې برداشتول چې الله تعالی به په دې ذریعه زما په درجاتو کې بلندي کوي، الله تعالی به د دې په ذریعه زما ګناهونه را معافوي، الله تعالی به د دې په ذریعه باندې زما د زندګۍ د دنیا او د آخرت ښېګړې په نصیب کوي. لیکن که د یو چا په مزاج کې برداشت هم نه وي د زنانې او د هغې بد اخلاقي سړی نسي برداشتولی، هغه صفت یې نسي بد صفت یې نسي برداشتولی، نو بیا خو قرآن وایي ولا تذروها کالمعلقه فامساکم بمعروف او تسریح باحسان، بیا د ځانه سره کښېنوه په ښه طریقه یې کښېنوه، که چیرې نه در سره کښېنستله په یو شکل د دې نه کېدله بیا نه د ځان زندگی په ګرم کې اچوه نه د دې هغې په ګرم کې اچوه او تسریح باحسان بیا په ښه طریقه د ځانه جلا کړه.
ولا تذروها كالمعلقه، بیا به داسې عمل نه ورسره کوي چې نه د ښځې په نظر ورته ګورې نه یو بل خاوند ته ورله کوي. بیا به داسې نه ګرځئ لکه سړی چې د اسمان او د مځکې په مابین کې راځړېږي، نه پر مځکه نه پر اسمان باندې. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په حجة الوداع کې د زنانو متعلق انسانانو ته ډېر وصیت کړی دی. نو چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی خلکو ته ویل استوصوا بالنساء خیرا، 1,25,000 زیات کم صحابه کرام ولاړ دي، ورته خلکو زه تاسو ته د زنانو متعلق ډېر د خیر خبره کوم، د خیر وصیت درته کوم. او بیا ورته فانما هن عوان عندكم، دا زنان ستاسو په کورو کې ستاسو د پاره د قیدی په شکل ژوند تیروي. او دویمه خبره ډېره درنه ورته کړې ده او ډېره سنگینه خبره ورته کړې ده. زما سره ډېر ځله دا خطره پیدا سي هم چې سړی د دې خبرې وضاحت کوي ډېر خلکو خوام بد سي او خاطر مند سي. لیکن مسله د شریعت ده، کله چا خوا بدیږي کله چا خاطر مند کیږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دویمه خبره دا ورته کوي لیس تملکوهن منهم لیس تملکون منهن شیئا غیر ذلک. دغه زنانه چې ستا په کور کې د ننه د قید په شکل ناسته ده، د یو قیدی په شکل په 4 دیوارو کې ستا د عزت لپاره زندگی تیروي، د دغه قیدیتوب بغیر ته پر دې زنانه بل هیڅ حق نه لري. دا د دې الفاظو ترجمه ده او دا الفاظ پیغمبر علیه السلام ویلي دي. لیس تملکون منهن شیئا غیر ذلک، بچ داراله ستا په کور کې ستا په قید کې ناسته ده او ستا د عزت د حفاظت لپاره ناسته ده، ته پر دې باندې د دې بغیر نور هیڅ حق نه لري. د دې څه فقهاو یو مسله راایستلې ده چې زنانه چې کله د خاوند په کور کې زندگی تیروي، زنانه د خاوند په قید کې ناسته ده، د خاوند په 4 دیواره کې مقیده ده. پر دې زنانه باندې د خاوند د پاره لباس صفا کول، د خاوند جامې ورولل، پر دې زنانه د خاوند خونه او اجره جارو کول، او پر دې زنانه باندې د خاوند د پاره سالن فخول، او پر دې زنانه باندې د خاوند د کور ډوډۍ پخول، دا قطعا د خاوند حق نه دی. خاوند پر دې زنانه نه د کالی ولولو حق لري، خاوند پر دې زنانه نه د کور جارو کولو حق لري، خاوند پر دې زنانه نه د سالنو د ډوډۍ پخولو حق نه لري. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې بس په قید کې د ناسته د دې بغیر نور حق نه پر لري. نو ځکه فقهاو یو مسله لیکلې ده چې زنانې چې د سړي کور ته راځي، د خاوند کور ته دا 2 قسمه زنانې دي. یو زنانه هغه زنانه ده چې دا د خپل پلار په کور کې څنګه ژوند لري، د پلار په کور کې دا ډوډۍ نه پخوي، او د دې د پلار په کور کې عام زنانې ډوډۍ نه پخوي. د پلار په کور کې دا کپڑے نه مینځي، د دې د پلار په کور کې عام زنانې کپڑے نه مینځي. هغه کارونه د پلار په کور کې عام طور په خادمانو په دې باندې کیږي، ځکه دا د امیر خاندان سي. اوس کله چې دغه رقم زنانه د خاوند کور ته رااله، نو پر دې زنانه باندې خاوند نه شرعا نه قضاء نه دیانتا نه اخلاقا دا حق لري چې دې زنانه ته دی وای چې زما د کور ډوډۍ به پخې، زما د کور جامې به مینځي، او زما د کور سالن به برابرې، او زما د کور خدمت وکړي. هغه زنان ورته وایي چې دا کارونه زما د پلار په خاندان کې نه دي سوي، ما د پلار په کور کې نه دي کړي، زما د پلار په کور کې زنانو دا کارونه نه دي کړي، دلته هم زه دا کار نسم کولی. فقهاو ښکاره عبارت لري یاتیها طعاما مهیئا، خاوند په دې مکلف دی چې بیا برابره ډوډۍ، پخه ډوډۍ، جوړه ډوډۍ، روغه ډوډۍ به د دې زنانې دپاره رارسي. دا زنانه به په دې باندې قطعا نه مکلفه چې دا به د خاوند د کور خدمتونه کوي او دا به د خاوند د کور ډوډۍ پخوي. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هغې په باره کې ښکاره دا الفاظ لیکلي دي لیس تملکون شیئا غیرهن، د دې بغیر پر تاسو پر دې زنانه باندې نور حق نه لري. لیکن کچیر دویم قسم زنانه د سړي کور ته رااله چې هغې د خپل خاوند په کور کې هم هغې د خپل پلار په کور کې هم شی پخاوي، هغې د خپل پلار په کور کې هم لباس ولي، او د دې د پلار په کور کې هم زنانو ډوډۍ پخولې، زنانو سالنان پخول، او زنانو د کور خدمتونه کول. نو بیا پر هغه زنانه باندې قضاءً د خاوند د کور خدمت نسته، لیکن دیانتن د خاوند د کور خدمت ور باندې سته. بیا به خاوند داسې کوي چې د بهاره څه سامان به ټوله خاوند پر کوي، او په کور کې چې د ننه کم خدمت دی هغه خدمت به زنانه سرته رسي.
لیکن خاوند بیا هم دا زنانه قطعا پر دې نسی مجبوره کولی. که چیرې دا زنانه دا وایي چې زه دا کار نسم کولی، که چیرې مسله د زنانې او د خاوند هغې قاضي ته ورسیږي، قضاءً قاضي پر دې باندې دا بوج نسی اچولی چې ته به د خاوند د کور خدمت کوي. دیانتاً د دې او د الله په مابین کې یو مسله ده، بس د ثواب په نیت باندې کولی سي، ځکه دا د داسې کور راغلی دی چې هلته دا کارونه کېدو. لیکن که چیرې اختلاف رالی قاضي ته خبره سره ورسېدله، بیا قاضي قضاءً پر دې باندې قطعا نسی مجبوره کولی چې زنانې ته به دا کارونه کوي. نه دا زنانه خاوند پر دې مجبوره کولی سي چې ماله به پخه ډوډۍ راوړي، دا د زنانې حق بیا نسی جوړېدی. او نه خاوند زنانه پر دې باندې مجبوره کولی سي چې ته به خامخا زما د کور ډوډۍ پخې، زما د کور سالن به راوړي، برابره. لیکن زنانه دیانتاً په کار دا دی چې د خاوند د کور خدمت وکړي، چې د دې او د خاوند په مابین کې دا زندگی په ډېره خوشحالي سره روانه سي. ګوره دا د فقهاو مسلې دي، دا زموږ د دین حکمونه دي. لیکن د دې څه ډېره ستړې خبره چې در دې ور تېر سي چې کله پر زنانه باندې د خاوند خپل حق، هغه د ډوډۍ پخېدو نسته، هغه د لباس صفا کېدو نسته، هغه د کور د جارو کېدو نسته، هغه د سالن د برابرېدو نسته، نو د خاوند په کور کې چې د خاوند پلار اوسېږي، د خاوند په کور کې چې د خاوند مور اوسېږي، د خاوند په کور کې چې د خاوند ورور اوسېږي، د خاوند په کور کې چې د خاوند خور نور قربان اوسېږي، چې هغه پلار او مور د خاوند د دې زنانې خسر او خواشه بلل کېږي، هغه ورونه د دې زنانې لیور بلل کېږي. نو چې د خاوند ترتیب د خدمت هغه پر دې زنانه باندې شرعاً نسی راتللی، د خاوند د پلار او د مور، د خاوند د ورور او د خور دا په طریقې اولا پر دې زنانه باندې دا خدمت نسته. او نه هغه دې ته مجبوره کولی سي، او نه دا زنانه دې ته اړولی سي، او نه زنانه په دې باندې مکلفه ګرځېدلی سي چې دا دې د خاوند د پلار خدمت کوي، دا دې د خاوند د مور خدمت کوي. ما در ټول د شریعت مسله د خامخا به پر چا لږ درنه وي. نن خو مصیبت دا دی چې کله زنانه کور ته راله، سر دستي دا ووایي چې یاره پر دې زنانې زما ډېر حق دی، دا به زما خدمتونه کوي، او د خواښې دستي دا تمنا ده چې زما خدمتونه به کوي، او دی دا وایي چې یاره هغه زما د زوی چې د دې زنانې خاوند دی، د هغې حق وروسته دی، اول به د خرو د سرو د خواښې حقونه پر ځای کوي. لیکن چې کله دا په دې نظر باندې خواښې او خسر ورته کښېناستی، د هغې زنانې څخه په دې خدمتو کې لږ کمزوري وسوله، دستي په مابین کې ګیلې شروع سي، دستي په مابین کې شکوې شروع سي، شکایتونه شروع سي، او دستي د خواښې او د مژور په مابین کې ناراضګي راسي، دستي د زوی او د مور په مابین کې ناراضګي راسي، دستي د پلار او د زوی په مابین کې ناراضګي راسي، د هغې اخر انجام پر جدایي باندې راسي، پلار او مور سره پرېږدي، زوی خپله ښځه په مخه باندې واخلي د رضایه پورې راسي. ما درته ویل د هغې وجه څه د هغې وجه دا چې هغه د حقوقو تعین نه وي سړي ته، هغه د مسایلو انداز سړي ته نه معلوم، هغه د حدودو تعین در کوم حده پورې نه وي چې هره پر زنانه باندې در کوم حده پورې خدمت سته او پر کوم حده پورې نسته. زه دا ښکاره خبره کوم، که چیرې د دې زنانې د خاوند پلار و مور په دې کور کې هغه پلار و مور د خدمت ته ضرورت لري، بیا هم پر دې زنانه باندې د خسر او د خواښ خدمت نسته. که چیرې خدمت سته هغه پر دې زوی باندې سته، دا زوی د دې پلار او د مور زوی دی، دا زوی به په خپله د دې مور پلار خدمت کوي. لیکن که چیرې دغه زنانه د دې خپل خسر او خواښې خدمت وکړي، دا د دې سعادت او نیکبختي او ښه زندګي ده، او دا د دې کامیابه زندگی ده، دا د دې ښه اخلاق دی چې دا یې وکړي. نه دا خپل خاوند به دې ته ویلی سي چې زما د پلار او د مور به خدمت کوي، نه دا پلار او مور چې خواښې او خسر دي هغه زنانه پر دې مجبوره کولی شي چې ته به زموږ خدمت کوې. لیکن ما درته ویل په شریعت کې د زنانې نیکبختي دا ده، هغې باید چې د ځان دپاره سعادت وبولي، نیکبختي وبولي چې دا زما د خاوند پلار دی، زما خاوند په دې خوشحاله کېږي، دا زما د خاوند مور ده، د دې په خدمت زما خاوند خوشحاله کېږي. نو بیا په کار دا دی چې دا د دې خپل خاوند د خوشحالۍ دپاره او د ثواب پیدا کولو دپاره او د کور د ماحول د خوشګواره او ښایسته جوړولو دپاره په کار دا دی هغه زنانه د دې خواښې او د خسر خدمت په ښه طریقه وکړي، ورنه شرعاً پر دې باندې دا حق نه وي. لیکن د دې څه یوه بله مسله هم ده، هغه مسله دا ده که چیرې دغه زنانه د خواښې او د خسر خدمت کوي، نو بیا د خواښې او د خسر دپاره په کار دا دی چې د دې زنانې شکریه ادا کړي، په کار دا دی چې دې زنانې ته د یو نیکبخته زنانې په نظر باندې وګوري،
او پکار دا دی چې دغه خدمت پر ځان باندې د دې زنانې احسان وبولي چې دا زنانه څومره ښه زنانه ده او زموږ سره څومره ښه احسان کوي او د دې پر موږ باندې څومره لوی احسان دی چې دا زنانه په دې معاشره کې زموږ خدمت کوي. حالانکه په شریعت کې پر دې نه زما خدمت سته او نه د خواښې خدمت سته، پر دې باندې نه د کور خدمت سته نه نور څه سته. چې دا کله خدمت کوي دا د دې ښه اخلاق دي، دا د دې ښه زندگی ده او دا د دې ښه ژوند دی زموږ په کور کې. نو پکار دا دی چې بیا د دې زنانې سره محبت وکړي او د دې زنانې شکریه ادا کړي او دغه د زنانې خدمت پر ځان باندې احسان وبولي. ما مخکې درته وویل چې اوس مصیبت دا دی چې د حدودو تعین نسته، د مسایلو تعین نسته، د هر چا د حقوقو تعین نسته. خواښې ګرد حق و ځان ته راکشوي، خو سرګرد حق و ځان ته راکشوي، خاوند خو بل ځای د حقوقو دپاره ورته ناست دی. نو ځکه هغه زنانه غریبه یو طرف ته ستړې هم وي او د هغې سره سره د شکو د ګیلو د شکایتو څه وتلې هم نه. نو دا د شریعت مسلې دي او د شریعت په مسلو کې پکار دا دی چې سړی خپل حدود چې کوم حدود شریعت متعین کړي دي د هغه حدودو رعایت سړی وکړي. حضرت ډاکټر عبدالحی رحمه الله ډېر نیک انسان دی. هغې یو خبره لیکلې ده یو ځای کې، و یو سړی به زما کور ته راتلی او زما په موریدانو کې و زما سره به یې ډېره مینه وه. څه زمانه بعد د هغې د کور زنانه و دوی دواړه به زما کور ته راتلو. اخر یې زما سره تعلق د پیرۍ و موریدۍ هم سو، دواړو زما موریدان هم سو، بیعت هم وکړي. نو خاوند به هم راتلی، زنانو به هم راتله، خاوند به ناست و، زنانو به په پرده کې ناسته وه. ډېر ځله به ما وعظ کاوه، د دین خبرې به مې کولې، دوی به اورېدلې. یو ورځ د خاوندو د زنانې دا تمنا سو الحضرت ته به زموږ کور ته راځي، زموږ میلمه کېږي. چونکې د هغې خاوندو زنانې زما سره ډېر ښه مینه و محبت و او د دین په خاطر یې مینه و محبت ولو. نو ما د هغې دعوت قبول کړي. وایي چې کله ورغلم دعوت مې قبول کړي، دی چې کومه نفقه راته کښېښوله د حضرت عبدالحی رحمه الله دا عادت و چې پر کومه نفقه به کښېناستئ ده به دا نفقې صفت خامخا کوئ چې څومره خوږه ده، څومره ښه ده، څومره بهترینه ده. په دې باندې د هغه زنانې ډېره خوشحالي راځي، د هغې زړه ډېر ښه کېږي چې کومې زنانې پر دې باندې محنت کړی. وایي ما چې کله ډوډۍ وخوړله د هغه زنانه په پرده کې راله، پر دې واخوا د کښېنستله، زما سره یې روغبړ وکړی. نو ما د هغې څه صفت وکړی، ما ول زنانې څومره بهترینه نفقه و، شاید داسې خوږه نفقه مې ډېر وخت نه وخوړل. وایي هغه زنانې د دې پردې واخوا ته بره په ژړا اخته سو. یو ساتکه یې وژړل، بره ما ورته زنانې د ژړا کومه خبره پر ژړا باندې ولې رالې، کوم شی و ژړا ته مجبوره کړي. بره دې راته ویل ګوره د دغه خاوند چې ستا و مخ ته ناست دی، د دې سره زما 40 کاله زندګي تېره سوه، لیکن په 40 کاله کې ما د ده خدمت وکړي، دا ټوله زندګي مې د ده دپاره سالن رنګ برنګ په محنتو په ډېر شوق باندې پوه کړي. په دې 40 کاله کې ما د ده د خولې صدا نه واورېده چې دا څومره ښایسته سالن او دا څومره خوږ سالن دی. او زما د حوصله افزایۍ دپاره په دې 40 کاله کې د یوه خبره نه وکړله، ما ته په دې خپله زندګي باندې ژړا راغله. نو حضرت ډاکټر عبدالحی رحمه الله به ویل دا هغه سړی نسي کولی صفت چې کم سړی زنانې ته د خادمې په نظر ګوري، چې کم سړی زنانې ته د مینځې په نظر ګوري، چې کم سړی د زنانې دغه حق بولي، دا یې ذمواري بولي، نو وایي خامخا به یې پخوي، خود به یې پخوي، نو نور څه کوي؟ نو بیا هغه سړي په خوله کې د زنانې صفت نه راځي او نه د زنانې د سالن صفت کوي او نه د زنانې د یو ښه کار صفت کولی شي. لیکن کم سړی چې زنانه هغه د الله تعالی یو مخلوق بولي او د هغې د خپلو حقوقو خیال ساتي او هغې چې د ده په کور کې د ده دپاره سالن برابروي، د ده دپاره نفقه برابروي، د ده دپاره خوراکه برابروي او دی په دې باندې پوه دی چې دا پر دې نه زه حق لرم، نه دا د دې ذمواري ده او نه دا د دې مسؤلیت دی. لیکن چې که یې زما سره احسان کوي او چې که یې زما سره ښه کوي او چې که یې زما خدمت کوي، نو د هغه سړي په خوله کې بیا خامخا دا راځي چې هغه به د زنانې پر دې عمل باندې هم صفت کوي او هم به د زنانې شکریه ادا کوي، هم به د زنانې ځان د احسان لاندې بولي، ځکه چې هغې زما سره دومره ښه زندگی وکړه. نو مقصود دا دی چې بیا خو د زنانې ذمواري که چیرې زنانه دغه عمل په خپله خوشحالي باندې وکړي چې د مور او د پلار خدمت وکړي، د خواښې او د خسر خدمت یې وکړي، بیا خو د زنانې ډېره نیکبختي ده. لیکن خواښې او خسر پکار دا دی چې د هغه زنانې احسان ادا کړي، د هغې زنانې احسان ومني، د هغې شکریه ادا کړي او هغه زنانه د ځانه سره احسان کوونکې بولي، په دې خبره باندې سر خلاص کړي چې دغه خدمت موږ پر د زنانه حق نه لرو، چې دا یې کوي دا د دې زموږ سره احسان دی، دا د زموږ سره نیکي ده.
ما مخکې درته ویل که چیرې د خاوند پلار و مور ناجوړی په کور کې او خدمت ته ضرورت لري، بیا هم خاوند چې دی هغه خپله زنانه د دې مور و پلار پر خدمت باندې په شریعت کې نشي مجبوره کولی. که مور و پلار دی د ده مور و پلار دی دې ته مجبوره دی چې د دې خپل مور و پلار خدمت وکړي، لیکن که چیرې زنانې د دې مور و پلار خدمت وکړي او د هغې د خدمت کې ځان ستړی کوي، الله تعالی به هغې ته ډېر ثواب ورکړي، الله تعالی به په دنیا کې هم عوض ورکړي، الله به په آخرت کې هم عوض ورکړي او الله تعالی به هغې ته د دې عمله څخه ډېر لوی اجر او ډېره لوی مزدوري ور نصیب کوي. لیکن یوه اخره خبره کوم، هغه دا ده چې بعضې خلک چې دا خبرې واوري نو بره یک طرفه خبره یک طرفه خبره داسې چې بره د سړي په دماغ کې پر یو طرف لاړه سي. ګوره زموږ شریعت دا صراط مستقیم دی، دا د هر چا د حقوقو خیال ساتي. که یو طرف ته زموږ په شریعت کې د زنانې دومره حقوق دي او بل طرف ته بیا نارینه هم پر دې زنانه څه پابندي لري. په شریعت کې که زنانه دا په دې نه د مکلفه چې د خاوند د کور سالن به پخوي، په دې نه د مکلفه چې د خاوند د کور خدمت به کوي، او دا په شریعت کې پر دې باندې حق نه دی، پر دې باندې لازمي حصه نه ده چې دا به خامخا زندگی د خاوند او د خاوند د قریبانو په خدمتو کې تیروي. لیکن بل طرف ته بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي فانما هن عوان عندکم، دا زنان استی په کور کې استی د پاره قید دي، بیا دا غزنانه د خاوند د اجازه ته بغیر در کور نشي وتلی. سم دا زنانه وایي چې زه د قریبانو کره ځم، خاوند یې راګرځولی په شریعت کې ورته چې د قریبانو کره نه ځین نه بځي. که چیرې په قریبانو کې دننه ول زه د مور زیارت لزم، زه د پلار زیارت لزم، زما مور پلار ناجوړه دی، زه د هغې پوښتنې لزم، لا هم خاوند یې راګرځولی چې په شریعت کې پر خاوند دا حق لري چې زنانې ته وایي چې زما در کور به زما اجازه ته بغیر قدم د باندې نه اخلي. ها یو مسله ده، که چیرې مور پلار د دې زنانې زیارت لراتلو، مور پلار د دې ملاقات لراتلو، مور پلار د دې دید لراتلو، چې کله د زنانې دید له مور پلار د اخوا سره رالو بیا یې خاوند نشي منع کولی. لیکن د هغې دپاره هم شریعت حد ایښی دی چې خاوند چې زنانې له چې مور پلار ملاقات له راځي په هفته کې یو ځل راتلی شي، خاوند یې نشي منع کولی. لیکن که دویم ځل رالو بیا په خپل کور کې هم خاوند منع کولی شي. نو ما درته ویل شریعت توازن جوړوي، د دواړو په مابین کې څه حقوق دي. نو که یو طرف ته زنانه ستا په کور کې ستا در قید لاندې ده، نو زنانې ته ستا د اجازه ته بغیر د وتلو حق نشته. دویم طرف ته که زنانه ستا په کور کې ستا در قید لاندې ده، نو پر زنانه باندې دا هم ضروري نه ده چې ستا د کور خدمت وکړي. کې چیرې وکړي دا د دې نیکبختي او سعادت دی، کې نه کوئ په شریعت او په قضا او په قاضي ته دا پر خدمت باندې نشي مجبوره کولی. خو لیکن دا ټولې قضایي خبرې دي. لیکن بهترینه طریقه د شریعت څه ده او بهترینه جوړه حضرت علی رضی الله عنه د حضرت فاطمه زهرا ده. د هغې زندګي هغې ته پیغمبر علیه السلام کوم وصیت کړی دی چې سړی د زنانې سره ښه سلوک، زنانه خوشحاله زندگی غواړي او خاوند خوشحاله زندگی غواړي، د دې په مابین کې زندگی څنګه خوشحالی ته راځي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې حضرت علی رضی الله عنه ته خپله لور حضرت فاطمه زهرا په نکاح ورکړه، نو 2 میاشت مسجد نبوي کې نکاح وسوله، ډېره اسانه نکاح وه. 2 میاشتې بعد د مازدیګر لمونځ دی، حضرت علی راغلی، د الله رسول ما ته خپله امانت په لاس راکړه، زه واده غواړم. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته علي ته انتظار وکړه، واده به دې وسي. پیغمبر علیه السلام د ماښام لمانځه بعد چې کور ته راغلی، 2 رکعته سنت په کور کې کوي. د سنتو کولو څه وروسته مخکې له ام ایمن یې راوغوښته. ام ایمن د پیغمبر علیه السلام د مور مینځه وه او ډېره نیکه زنانه وه. پیغمبر علیه السلام به ویل که څوک د جنتي زنانې سره نکاح کوي د ام ایمن سره دې وکړي. نو بیا د هغې څه زید ابن حارثه نکاح وکړه، د هغې څه اسامه ابن زید بچی پیدا سو، او اسامه ابن زید به پیغمبر علیه السلام ته ډېر محبوب. پیغمبر علیه السلام چې د هغې په پزه په ماشوموالي کې بچی راغلی، پیغمبر ور ولاړ سو، په خپله کپړه به یې ورصفا کوي. حضرت عایشې ورته ویل د الله رسوله موږ ته وایه، ول بس پرېږده دا بچی ما ته ډېر ګران دی. حضرت عایشه و یو گشت حال رالی چې قافله راله، اسامه د سفر سره رالی. پیغمبر علیه السلام لڅ سر لڅې پښې په میدان ور ووتې په منډه چې د هغې د اسامه ابن زید سره دومره محبت. به هر حال پیغمبر علیه السلام چې د ماښام د لمانځه څه بعد کور ته رالی، سنت یې لا نه دي کړي، د دې بعد سنت لمونځ کوي. د سنتو څه مخکې ام ایمن ته غږ ور وکړي، ورته ام ایمن فاطمه تیاره که
او در لاس یې ونیسه د حضرت علي کور ته وروله او په دروازه کې د هغې لاس د هغې په لاس کې ورکړه، ورته خپل امانت سنبال که او ورته ووایه چې لږ انتظار وکړئ، زه د ماخستن د لمانځه بعد یو ګشت درځم، څو خبرې درته کوم. حضرت فاطمه وایي زه د عامو زنانو بچانو غوندې په کور کې ګرځم چې دا اواز مې په خوله کې ولیدی په غوږو کې ولیدی، حیران نه شوم. بس د هغې دغه واده دی، نه د هغې سره خیشه سته، نه د هغې سره ورا سته، نه د هغې سره ډول سته، نه د هغې سره ډمامې سته. حالانکې د پیغمبر علیه السلام ډېرې زنانې خپلې هغه په دا وخت کې موجودې دي، یوه هم نه ورسره ځي. بس د ماخستن د لمانځه پر وخت باندې ام ایمن در لاس ونیوله، حضرت فاطمه زهرا د حضرت علي کور ته وروستله، دروازه یې وروټکوله چې حضرت علي کور ته راووتی، باید د په لاس یې په لاس کې ورکوي. پیغمبر علیه السلام خپل امانت سنبال که، زه د ماخستن د لمانځه بعد راځم. ماخستن لمانځه بعد چې پیغمبر علیه السلام ورله راغلی، باره یې دواړه مخ ته کښېنول، باره یې ورته لږ اوبه راوړئ. پیغمبر علیه السلام اوبه وردم کړي، حضرت فاطمه زهرا ته ولته ولاړس چې ولاړه سوه، دا اوبه یې داسې لږ پر وپرخلې، ولته شا راوګرځو، بیا پر دې ملا باندې لږ اوبه ور وپرخلې. حضرت علي رضی الله عنه ته ولته ولاړس، هغې چې ولاړ سو، باره یې دا اوبه داسې پر وپرخلې چې د کوم چا پر بدنو باندې د پیغمبر علیه السلام اوبه پرخل سوي، د هغې بچي به خود د جنت سرداران دي. د هغې څه بچي حسن او حسین پیدا سو چې هغې پیغمبر علیه السلام دا د جنت سرداران. پیغمبر علیه السلام د هغې څه وروسته ورته وایي، ورته ستاسو د زندګۍ د مبارک ستاسو زندګي روانه سوه، ورته صرف تقسیم کار سره وکړئ، بیا به مې زندګي په ډېره خوشحالي کې شي. حضرت علي ته وایي د باندې خدمت پر تا باندې دی. حضرت فاطمه به د یو کار د خدمت لپاره دې ته نه مجبوره کوي چې دا د کوره ووځي. حضرت فاطمه زهرا ته وایي دا ستا خاوند دی، د دې خدمت د ځان نیکبختي او سعادت وبوله او د دننه خدمت پر تا باندې دی. د پیغمبر علیه السلام د باندې سرسک راوړل او شی راوړل او سامان را پر کول او محنت او مزدوري کول، دا د حضرت علي رضی الله عنه ذمواري وګرځوله. د ننه په کور کې چې کوم خدمت دی، هغې د حضرت فاطمه زهرا وظیفه وګرځوله، ورته یې دواړه په دغه خدمتو کې زندګي سره تېره کړئ، بیا به مې زندګي په ډېره خوشحالي او په ډېر اطمینان کې پای ته ورسېږي. نو زه دا وایم چې در اوسه کومې خبرې موږ کولې، دا خو د شریعت حقوق دي، هغه دغسې دي. لیکن پیغمبر علیه السلام چې د خپلې بچې او د حضرت علي په مابین کې کم تقسیمي کار ورکړی دی، هغې ته ویلي دي چې علي ته به د باندې خدمت کوي او د باندې سامان به راوړي، سامان به راوړي، او فاطمې ته ویلي دي چې ته به د کور خدمت کوي، بیا به ستاسو زندګي په ډېره خوشحالۍ کې سره روانوي. الله تعالی دې زموږ زندگی د پیغمبر علیه السلام پر طریقه برابر کړي. الله تعالی دې دا څو خبرې قبول کړي.